ماتا د خپل کلی اختر یادیږي مبارکۍ د عزیزانو سره دلته کې هاغه سی اختر ناراضی د اختر ورځ دلته د غم ورځ وی او دلته عیدګاه ته جنازګاه ته تلل وی لکه چې لوی د ماتم ورځ وی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما خوږو اورېدونکو او د ټول ناول خو به درته د اختر مبارکي ویم چې د اختر یو مبارک شه او بیا د اختر او د پردیس یو نظم درته ویم چې دا داسې دی. ماته د خپلو بچو شور یادیږي ماته د خپلو بچو شور یادیږي د جیل کمره زما کمره ده ماته او ماته دا جی یادیږي مور یادیږي پردیس را پیخه حدیثه ده ماته او ماته دوستان یادیږي کور یادیږي کټ می د مړی جنازه ده ماته او ماته د خپل کلی باران یادیږي بیٹک کی ناس به دوستانو سره او ماته د کلی مازیګر یادیږي ناس به مونږ د غره ګټانو سره او ماته د خپل کلی اختر یادیږي مبارکۍ د عزیزانو سره دلته کې هاغه سی اختر ناراضی د اختر ورځ دلته د غم ورځ وی او دلته عیدګاه ته جنازګاه ته تلل وی لکه چې لویه د ماتم ورځ وی او دلته سړه دیره سپیره غرمه وی لکه چې خاص د جهنم ورځ وی نو دلته خو هر بدو وی یلا یلا دلته د رحم آوازونه نشته او دلته کې شور د مشیندرانو شته دی دلته د مینې محفلونه نشته او دلته سړه روټۍ او سوړ سالن دی دلته د مور د لاس خوندونه نشته او دلته د زړه نه کمی وینې ساسي دلته د مور قربان او زار نشته دی دلته خولې د هر ویښتنه ساسي او دلته کې سوری د چینار نشته دی دلته کې خپل بوج په خپل سر چوتوما دلته کې رور نشته او پلار نشته دی مور زما هاغه غوړ سونډې نشته دی دلته سپیره زما تقدیر دی موري او دلته مې دواړه لاس رڼې پولۍ دي دلته پورمین په مونږ جاوبیر دی موري او دلته کې پټي تو یومه اوخ کی دلته غلام زما زمیر دی موري او دلته کې راز د زړګي پټ ساتما دلته کې هیڅ چاته اظهار نه کوما او دلته کې وخ راکئ سپیړي په مخ زور ته خاندم خو گزار نه کوما او دلته که مرګ لمی بیای زم وسره دلته قانون دادې انکار نه کوما او دلته چې ځان ته په شیشه کې ګورم دلته خپل ځان راته یتیم ښکاری لکه قیدی یم په تمبو دننه دلته خپل ځان راته مجرم ښکاری او دلته د حق تپوس کولی نشم گریوان می لاس کې د ظالم ښکاری دلته د تن نه می سکون وته دی دلته د زړه نه می قرار تلی دی او دلته می رنگ هم سوی سکور شو موري دلته د مخ نه می سنگار تلی دی او دلته می سترګې اوس ملالی نه دي دلته د سترګو می خمار تلی دی او سحر چې بانګ وایي بیدار یې مزو ټیک د مانځنه پس ډیوټي وي زما ټول ورځ بوج په سر وهما منډي ستورو خطو باندې چوټي وي زما بیا وی کپړې وینځل سالن پخول د شپې بدن پوټي پوټي وي زما نو خدای مونږ ټول په خپل وطن پوره کړي چې د بدوانو غلامۍ نه کوو خدای زمونږ وطن جنت کې مونږ ته چې حسویلی نه کوو سلګۍ نه کوو او سوال لکرم محمد کرم قبول کی چې بټ کی ټکار لکه پولی نه کوو. وسلام.